اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ده سورة البقرة پدی 111 نمبر آیات کی دلی خبری بیان دے دی یہودو دا نظریہ واچی جنت تب صرف یہودیان دی زمان علاوہ یہودو بوی بلسو بجنت پستر گنوی نسواراو دا کی دوا چی جنت جوڑ کرے اللہ مونہ دے زمونہ لاؤبا سوک نزی خدای تبارک و تعالی پدیبانی ردو کچدا مہدی او داوانا تلکا امانیوہم داد دی آرزوگانی دی داد دی خواہشات دی. اللہ پیغمبر علیہ السلام تو فرمائل زدی خلقو تو وایا جدا دمرا غٹی غٹی داوی کوئی نو آتو برہانکم پر اخپل داوبانی سدلیل خو پیش کئی کنا. جنت خدا سے لگے چی زما پلار دیر لوی سڑیو دیر نیکو نو زبا جنت دزم کپلار دیر لوی ولی اللہ نے خوزوے بیجی نہ دے چرے جنت تنشیت لے دیکھی شک نشتے چی دا یہود و نسوارا دا دا پیغمبران و اولادو لیکن دا غیب و نقش قدم بانے لارلنا
الله فرمایل صرف په داوا باندې څوک جنت ته نه ځي او پیغمبر کدی تاسو عباس کې یو په دې خپل خبره باندې کله بولاړي نو تور ته وایا تاسو برهانکم په دې خپل خبره باندې دلیل راړي داوا کو چې مضبوطیږي نو په دلیل مضبوطیږي ان کنتم صادقین کچری تاسو ری دنیا په دې خپل داوا کې نو په 112 کې فرمایل د جنت تلو او د جهنم نه د بچ کېدو لپاره یو قانون ذکر کو بس چې کوم سړی د دې قانون د لاندې راځي کو د نیک سړی زوی او کده بد سړی زوی خو چې د دې قانون لاندې راغی هغه به جنت ته ځي او که دې قانون نه خطا چلو جنت ته به نه ځي بلا من اسلم وجهه لله چې کوم یو سړی اسلم وجهه لله وهو محسن دو خبرې چې د کوم سړی عقیده صحیح شوه او نیک اعمال کوي رومبای نمبر عقیده ده بیا د عقیدې نه وروسته صحیح او درست اعمال دي نو کچری د صحیح عقیدې خاوندان دا یهودي او د درست اعمالو خاوندان دي خو صحیح جنت ته به لاړ شي او کنا عقیده خراب وي او اعمال ته کوي اسې دعوا کوي حدیث کی راضی الکیس و من دال نفسا او خیار سڑے بواغا دے چاچے زانو پی جندو و آمیل لما بعد الموت او خیار آغا دے چید مرگ نرستو کم جوان راروان دے داغید پارے تیارے ان کو او بیا پیغمبر علیہ السلام فرمائل والعاجز کمکل سڑے آغا دے من ادبا نفسه ہوا چی خواہشاتو پس روان دے وتمنى على الله او امیدنا په خدای نور وساتي چې خدای غفور الرحیم او بخون کې ذات سي دا یهودم دکسیو نسوارم دکسیو عمل بینه کو پیغمبران به تنگول اته کله به خبر را لوي د جنت ته کداران مونږ یو الله فرمایل من اسلم وجهه چا چې غاړه کې خدای الله تا وهو محسن او دنيك عمل خاوندو فله اجر عند ربي نو خدای بولا اجر ورکی ولا خوف نبی پیرا یو خوف تے او بل حزن دے خوف میری تبیلی کی یو حزن میری تبیلی کی لیکن پدوارو کے فرق دے خوف میں لکی گی آغا یری تچکم راتلن کی دا دے استقبال سرے تعلق دے چې کوم یار راتلون کې دا او د حضور تعلق د ماضي سره دی مقصد دا دی چې انسان هغه دی چې عقیده برابر کړه او نیک عملونه وکړو نو آینده ژوند کې به هم دې نه یریږي د ده قبر به خستی د ده حشر به خستی او وروسته ژوند پسې به هم خپدي چې نیکي مې نه ده کړې دا مې نه ده کړې دا مې نه ده کړې نو ګویا چې خوف او حضور دواړه غم ته ویلې کېږي لیکن د خوف تعلق د مستقبل سره دی او د حضور تعلق دا د ماضی او تیر شوی زمانه سره دی الله فرمایلا انده کې هم به خوشاله او په تیر شوی وخت هم نه خفا چې ما نه خپل ژوند ضایع شوی دی اوس په 113 کې د دې خبرې بیان دی چې یو خو یهود او نصارا او دا دعوی کولی خو دې دعوی سره به په یو بل ردونه هم کول یهودیانو به وي ما د نصارا او دین نشته وقالت اليهود ليست النسوار على شيء او نسوار او بوي دي يهود او دين نيشتي وهم يتلون الكتاب على الكبار كتاب نص ذكر يهوديان كتاب دا تورات او دا نسوار او كتاب دا انجيل خدوارو با پخولو كي پا يو بالبان ردونو مقول يهوديان بوي دا نسوار او دين نيشتي لكي نسوار او تبا دي وقتي خلو ليست اليهود على شيء ده يهوديان ورودين نشته وهم يكتون الكتاب على الكتوار كتاب لسته ده دي پیغمبرهم سي پیغمبرهم موسى عليه السلام ده دي كتاب توراتهم سي كتابو او ذكرنگي عيسى عليه السلام ده نصوارو پیغمبرهم سي كتابو
انجیل یو په خپل ځان کې راتونه کول الله فرمایل وهم یتلون الکتاب او دا خبره صحیح چې د موسی علی السلام په وخت کې کوم خلکو د موسی علی السلام په تعلیماتو باندې عمل کړو په تورات عمل کړو هغه جنتیان د عیسی علی السلام په زمانه کې کوم خلکو او هغه د عیسی علی السلام تابعداري وکړه او دارنگی دی عیسیٰ علیہ السلام ملگرتیا اکڑا اپا انجیل بانے عملو کو اگا جنتیان دی خوش اکل جنابی رسول پاک علیہ السلام راگے نو بس دا کون دینو نا منصوب شن زکا دا مخینی پیغمبرانو دا مخینی کتابونو مثال دستگمائی او دستورو مثالو او دا جنابی رسول پاک علیہ السلام مثال دا دنورو نو چنور روخی دی نستگمائی مپتے چی استوری مپتشی کنیس کمان پیدا ورکی آغی پیغمبرانو پیدا ورکی وار سطورم پیدا ورکی رنا کار کئی خوچی جنابی رسول پاک علیہ السلام راگے نو جنابی رسول پاک علیہ السلام مثال دنورو نو دستگمائی رناغانی ختم کرے دستور رناغانی ختم کرے نو خوشتی و سرینو ایدب جنت تزم نو جنت تبا علمی تی پا جنابی رسول پاک علیہ السلام بانی مانتا ہے او دا کتاب منی د دې کتاب نو د پیغمبر د تابعدارای نه علاوه بل لار د کامیابی نشته د دې وجنه الله تعالی فرمایل وهم یتلون الکتاب کذلک قال الذين لا يعلمون مثل قولهم دایته یو ځای په پاتې کېدل يهود او نصارا مشرکین به سره یو ځای پاتې کېدل نو چې دې يهود او نصارا په خپل منځ کې د خو یو بل باندې رضونه کول یهودیانو به د نصارو دین نشته نصارا به ویل یهودو دین نشته نو مشرکانو له خپل ورکو کذلک قال الذين لا يعلمون مثل قولهم نو دغه کتاب خواندان مشرکانو څخه په سره کتاب نو اقوال پرو جتو اغي به وی لا يعلمون مثل قولهم په دین باندې هم مونږ یو مونږ ابراهیم علیه السلام ته د ارو اصل دین زمونږ دی ویل دی یهود شته او نه د نصارا وشته وی اصل دین زمونږ دی الان کتاب وګورئ څومره غټه خبره سره د دین چې دی یهود دی مشرکین مکه د بیت الله په بیرونی دیوالونو باندې دا درې سوه او شپېته بوتانو مجسمې جوړې کړې او تاسو ته بیګانی درس کې مو وی غټه مجسمه د ابراهیم علیه السلام جوړه کړې وه بیا بل مجسمه جوړه کړې وه د اسماعیل علیه السلام بل مجسمه جوړه کړې وه د حضرت عیسی علیه السلام دا درې پیغمبرانو او بل مجسمه جوړه کړې وه د مریم بی بی د ولیه وه او دارنګې درې سوه شپېته بوتان یې ځکه جوړ کړو چې په کال کې درې سوه شپېته ورځې دي نو جنیس یو ورځ د خدای د توجه نه خالي نه وي د هرې ورځې دپاره ځان نه مستقل خدای په دې ورځ به دې دا ذمه دارۍ اخلي په دې ورځ به دې دا ذمه دارۍ اخلي د دې ورځې ذمه دار دې دی د دې ورځې ذمه دار ورځې خالي نه پرېښوده او دومره پورې چې یو دوه بوتان یې جوړ کړو یو اصحاب او یو نائلہ الان که دا ناکار خلقو بدکار خلقو دا اصحاب سڑے ہو او دا نائلہ خزوا دا نائلہ پا دی اصحاب بانی مینوا نو تی اصحاب او نائلی پا کعبا کی بدکاری کریوا خدای تبارک و تعالی دا دی دا بدکاری دا عمل دم ربدو گرو چی گتی تی نتوری کری چونکی باغ زمانہ کی خلق لگو د دیو جنا خلق په کورونو تلاړو نو کعبه او بیت الله به خالی پروتو نو دې ظالمانو کې صاف او نایلې ته بل ځای نه ملاوېدو نو د خدای کور تلاړو کعبۃ الله کې زنا وکړه او چې کعبه کې زنا وکړه خدای چې نه ګټې جوړې کړې دای چې سار را لې دوسی هغه سی وي هغه اندامونه شکلونه دا عبرت کفاره د دې مشرانو مشرکانو مشرانو یو د عصاب مجسمه جوړه کړه بلې د نایری چې خلق ته عبرت حاصل کړي چې د خدای کور کې داسې کار نه کوي خو چې کله مشران وفات شول که شران اوس کو راتلل هغه ته د خدایان جوړ کړو احساس نه هم خدای جوړ کړو نایری نه هم خدای جوړ کړو یو بل بوتي جوړ کړو حضور دا د ټولو نه غټ بوتو دا د حابیل په یاداش کې دا مجسمه جوړه کړې وه قابیل حابیل وجلو دا یو اوږد تفصیل دی دا غیو مجسمه جوړه کړې وه غبول دا یو غټ بوتو دا مو بار صورت درې سوا شپېته
نو حضرت ابراهيم عليه السلام کوم واحد توحيد ته دعوت ورکړو نو دې تر شرک ابراهيم عليه السلام کولو چې دې دې ابراهيم عليه السلام داغیدار دي نو دې کوم دعوا کولا دې دې لا يعلمون مثل قولهم قال الذين لا يعلمون هاك سنلن فرورتو لا يعلمون چې پټکی نه پوهیدل چې عربو مشرکین مکه مثل قولهم د دې يهود او د نصارو د کیما خبرې شروع کړې وی اصل دین زمون دی نه د يهود دی او د نصارو دی فالله يحكم بينهم يوم القيامه الله تعالی به د قیامت پر ورځ باندې د دې ټول خلق په مېز کې فیصله وکړي د دین معلومه ده چې هیڅ یو ډول انسان په غلطه باندې نه ګڼي چې کومه ډله دنیا کې راوځي نو هغه وایي موږ صحیح یو زمون نه علاوه نو ټول خلق غلط دي او دا به تر قیامت پورې د غلطو فرقو دا طریقي چې کومه فرقه نه راوځي نو ځان به صحیح ګڼي نور خلق به په ګمراهۍ باندې ګڼي او اصل فیصله به خدای کوي یحکم بینهم یوم القیامه فیما کانوا فیه یختلفون په 114 نمبر آیات کې د دې خبرې بیان دی ومن اسلم ممن منع مساجد الله ان يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها چې دا هغه تن ظالم څوک کېږي چې کوم خلق د خدای د کور نه خلق مړی کوي چې د خدای نوم دې داخلي وسعى في خرابها او د خدای کور خو دې د پاره جوړي چې خلق به پکې د خدای نوم اخلي نو چې د خدای نوم اخستل پکې بند شي نو دې به ویران شي خراب به شي الله وایي د داسې کس نه بدکر کس نشته د دې آیات دو مطلب دي جناب رسول پاک علیه الصلاه والسلام په شپږمه هجری کې ذوالقعده په میاشت کې د ورځې اکثر میاشت ته شوال ویل کیږي دې پسې چې کومه میاشت راځي نو دې ته ذوالقعده وایي نو ګویا کې د لوی اختر نه مخکې او د ورځې اختر نه پس جناب رسول پاک علیه السلام پنځم لک سبا کتان عمرې لپاره تیار کړو وی عمرې د بزو دا ټیم کې د حج فرضیت لانو راغلی ځکه د حج فرضیت د په نهم هجری کې راغلی دي او دا خبره چې دنو دا د شپږم هجری ده د ذوالقعدې میاشت ده پیغمبر علیه السلام پنځم لک کسان عمرې د پنځم لک سبا کسان عمرې لپاره تیار کړو دلته نه مکې نه کله لاړل د حدیبیه مقام ته ورسېدل صلح حدیبیه دا یو مشهور صلح شوې ده بار صورت چې دغه دی ته ورسېدل مشرکانو د جناب رسول پاک علیه السلام مخنیوی وکړ چې راتن نه ده چې د مکې دی حدودو ته به دغه ځای کې ودرېږي څه خبرې اترې شوې دي ډېر اوږد تفصیل دی خپل ځای کې هغه روان دی بار صورت جناب رسول پاک علیه السلام عمرې ته پرېنښودو ویرا واپس شو ملګری واپس کا الان کې دوی ته دا خبره وا چې جناب رسول پاک علیه السلام جګړه لنه راغلي دا کوم کسان چې عمر غلي دغه جګړه نه نه راغلي لیکن باوجود دا غي نه پیغمبر علیه السلام ته خو الله ډیر لوی حکمت عملی ورغړي وا ډیر لوی حکمت او پکې ډیر لوی زکاوت او زهانت او پکې چې هغه به کوم شرایط وي هغه شرایط او سره اکثریت ومنل کمی صحابه خود کېدل خود پیغمبر علیہ السلام دیر دوجی نے غب نیچے بولے او چی پیغمبر با پس سبانے آو کو نو اغاو پر نا اغبر دا سی زائر کے اختارے دو چی دا پیغمبر علیہ السلام دیر خوزر رانا ہوگی خو اغد حکمت نڈا کو پیغمبر علیہ السلام مورتو فرمائن سیدہ زبا دیکا لمرونکم ملگری با واپس بوزم واپس رانا بیاد بل کال پو بما ہجرائی کی جناب رسول پاک علیہ السلام عمرت القضاء اکڑا نو دا ظالمانو مشرکین یا سخت ظالمانو الان کې دی پیژنده چې دا زمونږ کلیوال دی د مکې اوسېدونکی دی او ښه پیژنده چې دا پلانکی دی او د پلانکي زوی دی د تخریب او دروانی والا نه دی لیکن باوجود د هغې نه د ضد او علاج په بنیاد باندې دوی پیغمبر د دې دی ته نه راځي ومن اظلم ممن منع مساجد الله یو مطلب دا دی دویم مطلب دا دی په مسجد اقصا کې بیت المقدس کې يهوديان په موز باندې ولاړو د روم بادشاه کریتس ددنو او څوک وایي کریتواوس داینو د روم بادشاه عیسایانو ته اعتماد کې واغستل نسوار
نسوارای په اعتماد کې واغستل وي دا یهود ته نظرې کوو چې لاره درته خالي شي. نو چې یهود نه نو بس تاسو بار صحیح نو ځکه اهل کتاب خو تاسو یې نو چې یهود ختم شي نو تاسو به پاتې شئ. نو دې نسوارو ورته وی څه به کوو وی مونځ کې پیزو مونځ کې وژنو. جومات ته لاړو مسجد اقصی بیت المقدس ته او څومره یهودیان چې په مونځ کې ولاړو صفونو کې سره د امام یې ووژل. او د تاریخ کتابونو لیکلي دي چې صرف جومات کې دا کارونه کو په جومات کې هم وینې وبایولې او چې د جومات ته راتلي تاسو او د دوه لښکر بهر شو نو په لارو کوڅو کې دومره وینې وبایولې چې د اس د غو د زنګونانو پورې به وګومې دا وینه وه دومره پونډرې دي. نو خدای تبارک وتعالی وفرمایل دا رومیان ډېر لوی ظالمان نو نسوان ظالمان دي الکه تاسو ولې دې سره ملګری کیږئ چې رومیان راتلل او په یهودیانو باندې حمله کول او په مونځ کې پرې حمله کول نو په کار دا و چې نسوارو کم سے کم د هغوی تحفظ کړې. ومن اظلم ممن منع مساجد الله ان یذکر من جماعتونو کې ناکاره خلک دا کار نه کوي دا سم خلک دا کار نه کوي دا هغه خلک کوي چې د دین نه خلاصي دا د بیجو خلقو معامله ده په خوب او اوس کوي او همیشه لپاره به دا قسمه حال وي. ومن اظلم ممن منع مساجد الله په جومات کې څهکې چې په هېڅ ځای کې څوک نه کوي چرګونه هم دکه سې سړی غره نه غواړي چې دکه سې حلال کوم بغیر ضرورته نو انسان په انسان دی. ومن اظلم ممن منع مساجد الله ان یذکر فیها اسمه وسعى فی خرابها الله فرمایل دا پېژنګوی ده اولئک ما کان لهم تسلی ده پیغمبر ده پیغمبر خفه کېږه ما دې خو د عمرې نه واپس کړې او د خدای پورته یې پرېنښودې نو ته خو بل سره نه تللې او ملګري دې سره هم واپس شول خو خیر دی ستا وخت را روان دی ابتدایي وخت دی ستا وخت را روان دی دا مشرکان چې بیا ستا جومات ته راځي نو یېرېږي به دی ما کان لهم ان یدخلوها الا خائفین او داسې وخت راوسته خدای پاک چې الله تبارک وتعالی جنابي رسول پاک علیه السلام سره ملګري پیدا کړو دا مشرکان به د جنابي رسول پاک علیه السلام نه یېرېدل. لهم فی الدنیا خزن الله وی داسې کسان چې د خدای کورونه خرابوي او د خدای په کورونو کې کتونه کوي ولې تویي دوی به خدای دنیا کې هم شرموي او آخرت کې به هم شرموي. ولله المشرق والمغرب جنابي رسول پاک علیه السلام چې مدینة المنورې ته لاړو د مکې نه نو مدینة المنورې نه یوم الفاصله باندې د بنو سلمه جومات و جنابي رسول پاک علیه السلام به داسې ته د حجاز نه جنابي رسول پاک علیه السلام نه دی وتی حجاز مقدس نه خو د فوش اطرافو ته به جنابي رسول پاک علیه السلام ته نو چې بنو سلمې ته تلو نو هغوی مونځ ته مخکې کو چې مونځ ته یې مخکې کو هغوی نه یې مونځ ورکو په دغه ټیم چې حکم راغی چې ستا قبله بدله شوه دوه رکعتې کړو د ماسپښین مونځو شپاړس ولس میاشتې مسجد اقصا ته مونځ کړ بیت المقدس ته او د ماسپښین په مونځ کې حکم راغی چې دوه رکعتې بس یې اقصا ته کړي دي اوس واړېږه دی بل سایز ته کعبې ته واړېږه ستا قبله بدله شوه ځکه په تورات کې او په نورو کتابونو کې د پیغمبر علیه السلام یو صفت دا و چې دا د دوو قبلو خاوند دي. نو چې کله دا خبر رانه او خلک د مونځ نه راووتل او دا خبر اوسو چې نن جنابي رسول پاک علیه السلام باندې مونځ کی وحی رانه قبله بدله شوه مسجد اقصا نه او د پیغمبر علیه السلام دیني خواهش هم دا و ځکه کعبه خو د پیغمبر علیه السلام خپل کلي کې وه مکه کې نو د پیغمبر علیه السلام طبیعي خواهش هم دا و خو د خدای حکم ورسره دې وجې مسجد اقصا ته به مکو کني د پیغمبر علیه السلام خپل جهاد دا و چې مکې ته حب الوطن من الایمان خپل کلي سره خپل وطن سره د سړي مینه او محبت وي دا د ایمان نښه ده چې د یو سړي کلي سره مینه وي د خپل علاقې سره وطن سره عمل سره مینه وي. امام بخاري رحم الله مستقل باب تړلی دی حب الوطن من الایمان چې یو سړی به په خپل ملک او وطن باندې مین وي. بهر صورت ولله المشرق والمغرب نو مونځ ته چې حکم راغی وې واړېږه صحابه سره هم واړېدل ولله المشرق نو یهودیانو ته موقع مېنه وشوه پروپیګل خدای یهود او نسوارو وی عجیبه پیغمبر دی وی وی کله ور دې طرف ته مخ کوي او وی کله وی جمعه باندې وی راغله دې طرف ته مخ کوي دا پروپیګاندا یې شروع کړ الله تعالی د آیات راو دي ولله المشرق والمغرب فاینما تولوا فثم وجه الله الله طرف کرے مسجد اقصا ته هم دی او کعبه کې هم دی ولله المشرق والمغرب مشرق او مغرب خدای لپاره دی چې کوم طرف ته مخ کوي هغه طرف ته مخ کوي ان الله واسع علیم. نو په 116 کې را دي خبره بیان دي
وقالوا اتخذ الله ولدا. د یهود په یو بله خبره او غلطه نظریه باندې یهودیانو وی موسی علیه السلام د الله زوی دی، او نصوارو وی نه عیسی علیه السلام د الله زوی دی، او مشرکین مکه رانل وی نه موسی علیه السلام د الله زوی دی. الله په زامنو سکی وی دا ملائک به خدای جوړ دي. اولا کې خپله دا وهانو چې لور به وچوه مبارک شه، به دې ورته ووي مسودد وجهه مخ ته د غصې نه تک تور شو وهو قضیم، او دم نغاره به و ځپلی دا هلو د لور په مبارک شه به دومره خفه کېدل، او خدای له لوره خوښې کړلې خدای پاک په زامنو باندې څه کوي. نو وچې اول خو خدای له نور فیز کوي او نه لور، ځکه زوی نور خو محتاج نه پکار دي. خدای پاک محتاج دی نه هغه په زوی نور باندې څه کوي. الله تعالی فرمایل سبحانه زمان زوی پکار دی نبی نور پکار دا بل له هو فی السماوات والارض. الله وی زما اسمانونو کې حکومت ته پزمکه کې حکومت ته، او په کلمې د کوم سره چې زه زغواړم هغه کوم کن فیکون ذات بدیع السماوات والارض. الله وی ما ناشنا طریقې سره د اسمانونو پیدا کړی دي، نو ولې ما زوی نه مدد اغستو یا مې نور نه مدد اغستو چې اسمان مې پیدا کړو؟ هیڅ قسمه نقشه نه به بدیع السماوات ناشنا. یو شی چې یو ځلې جوړ شي ډېر خلک یې جوړ کړي، د اسمان مخکې نقشه نه وه هېچا نه لیدلی. خدای پاک دکه سې جوړ کړو، د اسمان مخکې نقشه نه وه الله دکه سې جوړ کړو. نو چې الله تعالی داسې ذات دی، نو خدای پاک په زامنو باندې څه کوي او خدای پاک په لوړو باندې څه کوي. بدیع السماوات والارض واذا قضا امرا کله چې یو کار وغواړي کن فیکون، هغه کار ته وایي اوشه، بس د الله اوشه هغې ته ویلي هغه کار وشي. د دې نه یو لفظ راووته د بدیع نه بدعت، بدعت دي ته ویل کیږي چې په دین کې داسې یو کار نه پیدا کی چې هغه د پیغمبر علیه الصلاه والسلام نه ثابت ني، او تی سبب غري دي ته ویل کیږي بدعت، او دا د سل ګناي کبیره نه سیوا دي. لکه په جمعات کې معراج کې سل بوتلې د شراب پرتی دي، او دا سکی د دې ټول ګنا نه دي کور د بدعت ګنا، او د بدعت ولې زیات ګنا دي؟ ځکه په دې سره د دین نقشه بدل شي، او چې د دین نقشه بدل شي نو په دې باندې خلک جګړه کوي. حکومتونه لوګو نه کوي، او سفر سره حکومت یو حکومت کې راځل نه شي د بل حکومت باډر ته، په دې باندې خلک جګړه کوي. د یو سړي پوره خو د نفس وکوي، او د هغې شي ته راځل نه شي، خلک په دې باندې جګړه کوي. نو بېدت داسې شی دی چې په دې سره د دین نقشه واري، د دې وجه نه د دې ډېر لوی جرم دی، د دې ډېر لوی جرم دی. د سل ګناي کبیره نه د بېدت زیات جرم دی، او دا ګنا څنګه دی چې دا خلک ګنا نه کوي؟ د دې وجه نه پوری به چې دا کار پیغمبر کړی او که نه کړی. اوس یو سړی نه موږ ته ودرېدو، او سورې فاتحې لس پیرې وي، اوس پیغمبر یو پیره ویلې ده سورې فاتحه، تا د ګنا کار خو ظاهر کې ونه کړه، ثواب کار دی خو پیغمبر د طریقې له خلاف وکړو، ناروا دی وکړو. د دې وجه نه هر کار کې د پیغمبر علیه السلام طریقه چې ما ته دي ټیم کې دي غم کې د خدای سو کم دی، په دې خانه کې راته د خدای سو کم دی، بهر کې به د پیغمبر علیه السلام طریقه ګورې نو دا کامیابي ده. بدیع السماوات د دې وجه نه د جومات ته آداب او خیال هم سره ساتي. یهودو د جومات او نصوارو د جومات ته آداب او خیال هم ساتو. رانی کو جماعت کی چکم دلو خون رہی دی اکڑا جدی وجہ نما سالہ دادا چھے او سرے لے جدی وجہ او چاردہ مکی او موزو دار دے نو حکم دارے چھے لا تاتوہا وانتم تساؤن بمند بدر آدی خب کنارا علیکم بی سکینہ خب کارا و متانت سر خب کنارا چاردہ مکا خب کنارا را شمستو دے گا رب رب مزو روا جکا حدیث کی رانی چې کوم موږ دې لاندې کو هغه خو دې لاندې کو، او چې وایدا ما پاته کوم فقلو دا به کزارا لري کنه ټول پوره دې جمعات ته آداب خیال لا کړی دي چې غرب غرب باندې جوړي، او نو دې انتظار کې چې امام به وکول دې بیا به غرب غرب خلک چې څنګه جوړي. د دې وجه نه مولا علی قاری رحم الله دا مشکات شریف باندې طول جلد کې جا علی کلی دا ربای کې مرکان پای کې لیکلی دی وای رب کو سوتے فی المساجد ولو بالذکر حرام. د جمعه تمره ادب دی کو غرب غرب سره د ذکر شروع کا غا ذکر په کیا چې خلق د موز نو باسي خلق د نور اعمال نو باسي ولو بالذکر. اگر که ذکر نو ګوره چې او تر دې پوری چې سره موز ته ولار نو په دې زبانه قران نو وایا چې مونږ ځکی نو بیا په دې زبانه قران څومره لوی کتاب دی.
نو د جمعات تا آداب و دا خیال دی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل جنبو مساجدکم مجانینکم جمعات ای ونی امم پریتی دید جمعات پا آداب و بانی نپوئی کی جنبو مساجدکم سبیانکم دسی و شمال وان سر مراولی کی اگر نکا دے گئی جمعات کی مورو تو ای دبو دے جمعات تا ہوئی ضروری پاکو جلدی مو مساجی رکھوں سیدیا نکھوں ما جنبم دا سے مراولی کہ مچازے اپنے دے دے جمعات پا آدابو بانے دا پولی دی پیغمبر علیہ السلام یوں دے جمعات کی ناس کو چی جمعات کی ناس کو یو بند چرا ہے خدا سے لیوانوار ہونا کی نمون زیو کر بے دعا کو لبی اللہم رحمنی و محمد صلی اللہ علیہ وسلم لا ترحم معنا احدا دا دعا ہے پتی زمانی دے دعا مطلب دا دے خدای ما باندې رحم وکي او محمد باندې او نو سره دي کې په څه کوشش وکړو نو بس بس ما دي چې دا دعا یو کلا وو خدای ونبر پیغمبر علی سلام خاندل زکه پیغمبر علی سلام انسوکو او هر وخت به تازه وو نو سسات ته رو چې لنګي وچت کې میچا دي تو روخ دي جمعه صحابہ و پیغمبر علیہ السلام سے گناس کوئی کیا گزار والا ورکی پیغمبر علیہ السلام اشاروں پر ویپری دے جمی جان دلکی گی جمی جان دلکی پاریخ شلوی رائے والی مازا کا پوالا نو پیغمبر علیہ السلام لے والے کو وقت ویدان خدای پور دے اجو مادونوں کی خلق مچا دے لکے تو کانے پر گنا تو کی تن اسمار کی کئی پر گنو گی او بیا او ادہ دانے والے بیا ہوئی ہوئی پیغمبر علیہ السلام کولم ہوئی چھاکی را لانا کو او وسوم نشو په خسته طریقې سره کوو ګرم پیغمبر علیه السلام فرمایلی دا چې کثم بیا موږ پرې دی جمعه ته دې جمعه او پیغمبر علیه السلام څومره حکمت والو ولې کې صحابي ته او دغه رب او کو ټول جمعه ته ګنده کو اسی بیا به یو ځای به ګنده کړو او کته جمعه ته نو مساله دا زکات ورځي یو څه د زمکي پاکی دا کې نور ټول کې نو څه مکه پاکه شي زکات ورځي یو څه د زمکه په دې طریقه پاکي جنور کیوں لگے جب سپا سترا کو یا نماز کو پڑھو لیکن مجھ سے کو لے کی زکات اور ارضی تو پیغمبر علیہ السلام نے پری گری خیر دے گی یوں تو مریض کی پنندہ کے بولے مکا دے پریس دے گی پریس میں چمی جا دے گی اور دن نمبر جمعہ دے لگا اندہ گئے نماز کو در پیغمبر علیہ السلام پر آتا تو او حکمت ہو نو بے فرمائل وقالو لیدخل الجنہ وقالو او دیبنی لیدخل الجنہ ہرگز بن داخلے گی جنت تا الا من كان يهودا مغر يهوديا او نصارى يا نصارى تلك من يوم داد دي خيشات دي ارزوغان لي قل هو يا پیغمبر اتو برانكم علي الدليل ان كنتم صادقين فرشتوني بلا ولنا من اسلم سوق جرتا جغالك خدا وجهه جاك تابيك مخبل الله تعالى توقي سمكرا وهو محسن او دينك عمل كون كهو فله ندد فار اجره اجر عند ربي فنز رب دد ولا خوف عليهم او قداس كسان بني يري ولا هم يحزنون او نبغم جنكي فاس دمرنا وقالت اليهود نؤمي يهوديان ليست النصارى ندي نصارى على شيء قيس يهودين باني وقالت النصارى نصارى ليست اليهود ندي يهوديان قيس دين باني وهم يتلون الكتاب على انك دي نستوى الكتاب ودو خدای كتابنا كذلك هم ذكر الجنين آخر وخشت مايكي قال الذين لا يعلمون آغتنا لو لا يعلمون جي فيس لقويلا مثل قولهم دي يهود او دنا سوارا هناك لنا فالله الله تعالى يحكم في سلب كيدا عبد لي فمسكي فرزد قيامت باني فيما كانوا في يختلفون داغ مسلو بارك جدي فقل مسكي اختلاف کو ومن اظلم نسوك زياد ظالم ممن داغتنا من آك من كي خلق دا الله دا قرونا اي افترا كي اتري شفاق قور دا الله تعالى كنم دا الله تعالى وساو دي او ظالم دي چه کوشش كي في خرابها دو جمعات پروانو لكي اولئك ما كان لهم الله ويدا مشرکان دا سيدي ما كان لهم ندي جائز دايد پارا اي دخلوا دي چه داخل شدي مسجد تا الا خائفين مگر یو رس بدا سرا شدي دي بيري جستا جمعات تجرا دي لهم في الدنيا دايد پارا دنیا کی سرمی دلی ولهم في الآخرة وفي آخرت كلوي عذاب دي
ولله المشرق خاص الله لپاره مشرق ته والمغرب او مغرب ته ولله خاص الله لپاره نور خاص ده والمغرب او خاص الله لپاره قبل ذا بينما تولونكم طرف تكتا سمخوي فثم وجه الله لعلتك الله تعالى ذي يكنا الله تعالى واسعون لنفو ذي فراخي لموان ذي وقالوا اتخذ الله ولدا وقالوا ديب بي الله من ذي شاب بي دي زيري شاب بي دي زيري سبحانه الله ذي زنور نفات بل له بل كده الله باك الاختيار كده غصا ما في السماوات باس مانونك دیو پسما کتیری کل لو کانتون اللہ نے پارا سوکتا بیدار دی نصفیتے سے ضرورت تے لورتے سے ضرورت تے بدیو سماواتی ناشنا پیدا کون کے دے اسمانو میں اسم کو لرام و اذا قضوا امرن او کنچی سے سلو کی دیو کار فا انما یقول نوائی اللہ تعالی غکارتا کن اشا فا یکون نو غکار اشی